رب العالمين د مؤمنانو صفت ذکر کړی د سورۃ فاطر کې، او یا د هغه خلکو صفت ذکر کړی د کومو چې داسې تجارت کړی دی چې په کې تاوان نشتی. دا درته نن تجارت خیمه ښه تجارت غواړی که نه؟ وګورئ هغه تجارتونه موږ سره نه یا پیسو والا کې تاسو وګورئ ازان لګورئ بهر زر د داسې تجارت ښیم چې په کې تاوان نشتی. د دنیا ګټه دیم ده، د آخرت ګټه دیم ده، او بیان کړی رب العالمین دی. دی کمو خلکو چې تجارت کړی دوی پرې تجارت کې څه دي واوره؟ ان الذين يتلون كتاب الله اولنی کار پرې تجارت کې څه دی؟ د الله د کتاب تلاوت کو. واقاموا الصلاه د مانځه پابندي. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية خرچه کول دا هغه څه نه څه چې الله درکړي په پټه او په ښکاره څو کارې شو؟ درې. کم تلاوت، منځونه، خرچې د الله په لار کې. يرجون تجارة لن تبور. الله يدخلك أميد داغ تجارت لريجي أغا تجارت كي تاوان نشتي أغا نك كميجي نگر وڑ كيجي دا كامياب تجارت تي چه وصد سهر ما خام دا الله دا كتاب تلاوت كي. أو سبحان الله دا كتاب گوري الله آسان کرده دي خدا آغا چا دا پار آسان کرده دي چی سو کوشش دے دولو کئی او دے ازدکولو کئی. لیکن گورو دا تزا خبر زکر کم دے دنیا دے یو چا خبری دے مخلوق سڑی تا دیسی نی آجی کی لکہ سنگ چی دا خالق دا اللہ دا خبری سڑی تا ٹولی آجی. لیکن توز دا قرآن روا لکن دا اعوذ باللہ نشورو کا او دا سورة الناس تا آخری آیت پوری دا طولی خبری پا سینک یا چول دا دی گران کار دی. او بیا گور عجمو یاد کردی چی دا گوی جب عربی ندا. او بیا گور زمان ما شومانانو یاد کردی، او زمان زنانو یاد کردی. خودچا دا کتاب یا دول او ازدکول اسان کردی دی زکر خوی خلق یادی کنی دا بلچا خبری دی سیادی نیدی لذا الله خبري زكى اللوي. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. اللوي ماذا قرآن ده نسيت رستو ده پار آسان کرده ده خسوك شتی چه نسيت تيو آخر وآسان ده الله آسان کرده خسوك شتی چه ازده کی ويل ولی زان پی پو کی نسيت تيو آخر. او پا دی اللہ تعالی اجر در کئی گورے در رب العالمین سرا ستا زرب برابر عمل اگر نزائی کی لکہ زیرت یو حدیث ہوئے او کتب دقا مؤمنانو کی خوشحال بش. دا حدیث صحیح بخاری و صحیح مسلم کی رید عائشہ رضی اللہ عنہ ننقل لے اگوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرد الماہر بالقرآن مع السفرت الكرام البرارا. فقرآن کی ماہر انسان ماہر دے دے عزتمند اچتو ملائکو سرمال کرے دے یعنی دے دے خبر جدا دے دے ماہر مقام سے دے اوڈیر اچت دے. قرآن کی چی سڑے ماہری نو دے دے مقام دیر اچتے تلاوت والا ورزی پوئیگی پی یاد دے و تا بیانی دا ماہر دے. والذی یقرأ القرآن اوز با دا ناس کسانا و یادی اوریدون کی کب اکثر ہوئی جا اخو تا قیصت دا ماہر و خلقو ذکر کرنے زمان بسائی واورا كم سريت القرآن الولي ويتتعتع فيه وهو عليه الشاق. كم سريت القرآن الولي أو دد جببك خلي أو تلاوت وتقراني قران بديك لا يزدكرني يزدكي له أجران دلالة دو أجر وركي أجر دتلاوت
اجر د تکلیف ته تیره ولو تعالی الله په دې اجر درکې کم تجارت چې تر الله سره کې به کی تاوان نشي هغه سره سره ګټه ده ته چې دا قرآن روالي او ستا جبن خلي او ته یو ټکی دوه درې پیرې وی لکه اوس دا یو سړی قرآن زده کوي اکثر دا مشران یا کم وروڼه خویندې چې قرآن تیراوت نه یې زده کړی وړوکوالي کې دا هغوی چې دا ټکی وي دوه درې پیرې وی وإذ قال ربك للملائكة للملائكة ملائكة أو دي لجي جبرين خير دي سري الله أجر دير وركي زكي جي دي مهنت كي كوشش كي قيامت پورس كي رب العالمين دي انسان نتا پوسو كي جي تا تلاوت نو کرو جي الله ما قل كوشش کرو لجي و بم پو مخ بيان سا خبر خوشتی كي سا کار خوشتی محنت خو کی لګیا دی لا بخپه بخپه چې مولای صاحب زمونږ د جیب پیړی شوی نو د ناشنا جیب د پیړه نشو چې د مزدوری لپاره او د دنیا لپاره خو چې قرآن خبر راشي نو د شلو کالو الک به تا ته وي زمانه وخت لري تعجب به په دې وکړي او دا خبره زه بار بار ته استما ذکر کړی چې دا فیسبوک یوټیوب ټیک ټاک دا نومونه نوي نوي راووتو یو څو کاله کې مشهور شو خلکو یې زده کړو چا دا وشي ژبه پیړه نه سپین ګیری د شپېتو اویا کالو هغه به کوم پیژني چې شعر څه ته وایي لایک څه ته وایي لیونی لیونیم دا پیجنی چی شیر ستو لئے اولید که چی شوقی دی دیشی سر اچاچی را اللہ دا کلام سر شوقی اگئی ازدکی اب سہر ما خام اگئی اوکی اگئی زراتی لہو تی ازدکو ما زیوی ما او دیسی دیری واقعی دی وخ پوخ ما توست زکر کردی یو زناند او یا کالو پا عمر که قرآن یاد کرده یو بودا چی انٹرویی تی اگستا اتا اتیا کالا دا اگه عمر واقع قرآن یاد کرده او زه یوزی که استاز و مخکینه خبره ده قرآن بما خو عربو الکانو اوی تو ما خو من سر و سپینگیره که ناسته نا اگه با آیت نیم چرتا یاد کرده و اگه بما تو وارو بما تو ما بلو خو ایسی پورا ابتکی با اگه پینزه ورزی بایی با ابتکی یعنی سبق پلی پورا ابتکی با گریب دوی ادره ایتو نیاد کرو بیا چه بل ابتکی در آگه نو آگه که بم دستی خطا شو و غریب با مسکی باشو ما تا بایی بس گر ورد شیران ما آگه تا یعنی آگه با دا خبرو کرا ما با بزرکی دا ہوئی چه ما شرا گر ورد شوی تنی گر ورد منگیو تا زن تا گڑ وڑوے تا پا دی عمر کی رازی منگ سرکی نی دی تا نگوری چلل تا خطول دا ما شمانان ناستی منگ خوبا کلا دی تا با کیم گورو گا لکا دی گیری سر باوز شیخ سب تسیم چی ما تا پتا نیشتی دا سم شیخ الاسلام دی دی دام چا تا نیشی ویلی چی لکا مالا نرازی دی نیز دا کولو دا پارا عمر او دا کسی نی او نسوک داو جی جبا می پیڑا شو گورا دی اجر تا دی اجر تا گورا امام مسلم دا حدیث روڑا دا عقب بن عامر نا او دی فضیلت تا گورا کہ دین بعد انتا سوال قرآن تلاوت نکوی و نیز دکوی نمالا بیا بلا طریقہ نرازی عقب رضی اللہ عنوی خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونحن فی الصفہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیر دا کور نروت و من پا صفہ کی ناسو صفہ دا دا مسیح نبوی پا خیره کیو زیو چی دی که دا غریبانان فقیران آغا صحابه کرام چی دین از دا کورو دا پار را گلی و زیینه نو دا که جماعت کی بوسید وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دی حدیث تا گو کری ایوکم یحبو ان یغدو کل یوم الى بطحان او الى العقیق
فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطع رحم. پتاسو کی سوک دا خوخی چی روزانا بطحان علاقی تزی یا عقیق تا چی دا مدینی سرخوا کی گی او دا آغا زین دی دو اوخان راولی کوماوین دا قیمتی اوخان چی مزیداری قوبی پیل پاسا دا غٹ غٹ سار بسار با اوخان دو دو راولی روزانا بغیر دس گنانا گنا بوتا نرسی نبا بکی دا خپلوانو سر سمسدر ازی خپلوالی پر اکول با بکیم نئی صفا سترا زا او دو اوخان راولا دا دا چا خوخ دا او یا رسول اللہ کلنا نحبو ذالک دا او دار سلی خوخ دا اوخان او بیا کوماوین او بیا بغیر دا گنانا او بغیر دا بلی سجاخین دا سوک نخوخ دا نن سبا زمون پا دی وقت کی چی کمزور اوخالی کمزور سلور زرا پینزه زرا ادی خوشا کی چی دیگا چی نیسی عام گونتا کی اوخالی ہو گزارا حال چی برزی با خودش اوخان بگیدی چی اگا غریب سڑے داگی نوم نیشی آگستی بی پا آگا وقت کی اوخ کم قدر ہو او دا اس لیکن جنور سور لئے خونے یا رسول اللہ منطور لئے خونے واو افلا یغدو احدکم الى المسجد فیعلم او فیقرأ آیتین من کتاب اللہ خیر لہو من ناقتین نو کتاسو کیا سڑے دا اللہ کور تلارشی او دو آیت ازدکی نو دا دو آیت رزق دو خانو نکو رازی وثلاث خير له من ثلاث دري ايتنا دري وخانو نقول دي واربع خير له من اربع سلور ايتنا سلور وخانو نقول دي ومن اعدادهن من الابل وبيدي سشمارا وزم حكيس يو حديث كي دار از امام ترمذي راوڑه عبد الله بن مسعود وي رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبره كړي ده من قرأ حرفا من كتاب الله چاچی دا اللہ دا کتاب یو حرف یو حرف فلہو بیہی حسن اللہ بولا نیکی ورکی یوا والحسن تو بعشر امثالها او یو نیکی لسن دکی نو پا یو حرف بانی سونی کیا نی دی لس لا اقول الیف لامیم حرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا الیف لامیم یو حرف ندی بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف ألف زال حرفتي لام زال حرفتي ميم زال حرفتي سونيك يعني شو دير شاء الله أكبر القرآن شتي لك وش قول راسي يو سالي القرآن كولوكو ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وستكش ماري يو دوا دري سلور بينزا شبق و اتا نها لس يولس دولس ديارلس وارلس بينزل شبارلس ولس اتلس نلس شل يويش دويش دیرش سلیرش پینزیش پگش ویش اتیش یو کم دیرش سنے کیا نیش دریس سوا دا زمان خبر آگا چاہتا چاہ سر چی نیکیا نو قدری اس کے زیتا اس طوبے میں چی سہر نکار دے دا آگا شپی پوری دو سو رہنے بدر کی طول با منڈی ہوئی دلت تاتا دا صرف دو آیت الیف لامیم آیت تا بیالی المتقیم پوری بل آیت دا ما تا دی کی دا ٹکی یعنی حساب کرو کی دیشی کمی ازیاتی او دا دری سونی کیانی دری سونی کیانی دا تا تا میلائی ویچ نو جیتا یو مخوے
یو مخ په زرګاو او بیا دوه په لکاو او روزانه نیمه سپاره وی یا سپاره وی نو څومره اجرونه دي وګټل او بیا چې ورسره تفسیر اوري بیا چې ورسره ترجمه زده کې او بیا چې نورو ته بیانې او عمل پکې نیکې نیو نیکیانی چې